Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Nahmaduhu wa nasalli ala rasulihi al-kareem. Wa ba'd. Wa tola Afghanistan musulman milata da daga drono fathu mubaraki waayu khususan da kabul shariyanu aw wasidun kuta aw urpasi akhpul mujahidun ta da tawsiya aw landisku چو موږ تاسو دغه حال ته ورسېدو چې هغه هیڅ توقع د دې نه کېده چې په دغه رقم به موږ په افغانستان کې کامیابه کېږو، خو دا د الله پاک نصرت او مدد و چې الله پاک دغسې فتوحات او دغسې کامیابیانې چې په دنیا کې یو مثل نشته نن ورځ زموږ تاسې پر لاس باندې راوستلې. نو موږ تاسې باید د الله پاک شکر وایو، د الله پاک سره راضي اوسو، د الله پاک ته هر وخت په عجز باندې او تکبر او یو غرور راڅخه ونه شي. نو محترمو، تر مخه چې کوم وخت و هغه دغنه مسؤلیت موږ تاسې ته نه راجه کېدی لکه اوس، ځکه اوس موږ تاسې د امتحانو د ازمایښت وخت رالی، ځکه اوس موږ تاسې په دې باندې مبتلا کېږو، ځکه ورځ په ورځ به په دې کې موږ اخته کېږو، ځکه چې موږ څنګه د خپل ملت خدمت او د خپل ملت امنیت او د دوی د ژوند د زندګۍ او د آرام او په آینده کې د اوسېدو اطمینان څه رقم ورکولی سو. نو ټولو ته دا اطمینان ورکوو چې انشاءالله په دې باندې چې لکه څنګه چې موږ ته الله پاک داسې غټ فتوحات راپه نصیب کړه، نو د آینده دپاره هم د ټول ملت ته موږ دا وینا کوو چې د دوی د امن او امان او د ښه ژوند د زندګۍ د برابرولو وس توان تر خپله طاقته پورې دا کوو چې دوی ته دغه د زندګۍ ژوند ور برابر کړو. سبسکرایب کړئ او بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.